تنو ورونو زما خطا ورونو وسم ټیم دی او زه ایمل ولی خان صاحب زه د نېشنل پارټي والا ډیر وخت نه دغه ما زما خوخیږي د فخر افغان باچا خان بابا تر ولی خان بابا دا ټول غنی خان ستر شاعر ایمل ولی خان صاحب بعد وخت تاسې بیان ورکړي که نه چې زه داسې حیران دی حیران شو ګورئ دا پی ټي والا چې دي دا د خطه پښتونخوا والا دا پښتانه دي که نن عمران خان سره ولاړ دي خیر دی پروا نه کوي دا که مشکل نه دی ته داسې خبرې مه کوه ته وایي په یو څپېړه سل مخه خوږېږي دا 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 که ته ورسه دې ته درون نظر وکړي او صحیح دغه ورکړي ګوره عمران خان ښه دی بد دی په دې دې شیونو نه غږېږو خو دا خلک د هغې فالوور دي ته راځي په هغې باندې داسې بیان ورکړي چې دغه ټول پښتانه ځان مه راورکړي دا پښتانه راجوخ کا سینې ته یې راجوخ کا ورته چې تا عمران خان مشر دی خو ته زما پښتون یې ته زما وینه یې ته زما وجود یې او ای ملوري خان صاحب تا ته مې ته زما نه ډېر کشر یې زه له ډېر وخت نه دا فخر افغان باچا خان بابا پېژنم چې زمونږ کامې ته راغلی و زمونږ خانان ورته ډوډۍ کړې وه زمونږ کامه کې خانان ډېر دي هلته خپل ولیم لري دي هلته راغلی و او ډوډۍ ورته کړې وه نو خان ته وویلې چې ما ته به پسه نه لالې ما ته به غوښې نه ږدي ما ته به ساک او سکړک یعنی سابه او سکړک به ږدي ځکه چې زما پښتانه غوښه نه شي خوړی زه څنګه پسه غوښه وخورم فخر افغان باچا خان دومره یو غټ شخصیت و یو دومره عظیم مبارز و نو خبره دا ده چې ته په هغې نه شو قدم باندې لاړ شو وایي مل ولی خان صاحب اوس بابک صاحب دې مونږ یاته ډېرې ښه خبرې کوي بعد نیم ته یو بیان وشي مګر هغه ډېر پښتانه خوښوي نو دغه پښتانه چې دي دا ځان ته رانږدې که مه کوئ دا د نفرت خبرې دغه وخت دی چې مونږ او تاسې ټول یو ځای شو د پنجاب استعمار ظالم قاتل نه ځان خلاص کړو منظور پښتون یو شي پی ټی ایم یو شي پی ټی آی یو شي نېشنل پارټۍ یو شي دا نور سره یو شي او ورونو دا خاوره دنه څوک وړی نه شي دا پارټۍ دې هم ستاسې وي دا تنظیمونه دې هم ستاسې وي یو ځل د دې تور ریاست نه ځان نه خلاص کوي دا خو زمونږ په وینو باندې لوبې کوي پولیس والا درته شي پرون وګورئ تاسې وګورئ د پېښور آی جي لکه چې هغه د پولیسو والا یې بدل کړو چا بدل کړو ښکاره خبره ده چې همدې پوځیانو بدل کړو او زه هغه سړی یم چې په کله په پولیس لین کې د بمونه یې ورته کېښود د بمونو د لارې بې ګناه سل پولیس والا شهیدان کړو اولنی بریکنګ نیوز ما راکړو مال چې دا خودکش نه دی وشي زما ویډیو لاندې پرته ده تقریبا دوه میلیونو کسانو کتلې زما په دې فیسبوک کې شته دی اولنی سړی زه وم چې په هغې باندې ما دغه وکړو ځکه چې خودکش دومره غټ چت ورانوي خودکش دومره بلډنګ د منځه وړي خودکش خو زموږ په افغانستان کې مونږ لیدلی دي او خو یو معمولي خو دا کې زه وران کې یو دغه ورکړي نو خودکش خو دا نه ده ما راته وویل چې یا خو د بمونو مورې پرې راګزاره کړې وه یا د ډرون نه شته یو لاندې بمونه یخي وو او ستا سل بې ګناه پولیس والا شهیدان کړو او د پولیس والا ته مې یم او د پښتنو پوځیانو ته مې یم چې ګورئ د خپلو پښتنو به غیرت کوئ دا پښتانه ستاسې ورونه دي دا پولیس ستاسې وژني تاسې وژني دا ولس هم وژني زه تاسې ویډیو ښیم بیا تاسې سره خبرې کوم ودرېږه زه تاسې ویډیو ښیم زه بیا انشاءالله کسان رالم خو زه یو ځل ویډیو ښیم زه تاسې ویډیو ښیم تاسې خپله ته لږ وګوره دې ویډیو ته یو منټ صبر وکړه ښه یو منټ چې زه یوازې زیاته کړم چې دا ظلم تاسې وګورئ ښه ښه تاسې ما ته ووایه که داسې ویډیو چېرته په فلسطین کې وشي یا په برما کې وشي یا په کشمیر کې وشي موږ په ټولو مسلمانانو پر ټول انسان خفه کېږو زما پښتون ورور بلته را پاڅېږي او بیا دا د اسلام په نوم باندې د اسلام په نوم باندې چې دا 50 کاله دغه پښتانه لر او بر پښتانه تباه او برباد کړ دا به بیا مظاهرې وباسي مګر د یو مور چې وزامنې دې دهشتګر پاکستان او دې دهشتګر پنجاب وړي دي تي او پای کې شهیدان کړي دي په دې باندې دا رزیلان خاموشه وو.